الکا وقار نخ کاری گیل شو کو او تورو دجو خدا ته پمازه کو ودرې دو کو زما غو سپینې وتختې دا ویډیو به ماته سند کړم ژوند دی لاړو انشاءالله لذیذ انشاءالله دی خو د انسان نوم نشته دا لارې څخه دې خوم وبادي شته دي غوړقې دو بنا په هوا کې ډوب کیږي ڈے رکتنا دے یار آؤ کہ نہیں سو چلو کم ویڈیو بند کم کو